سورة النحل مكي سورة تيو بديكي يو سلو اتيش ايتون دي وشبار سورة كوغاني دي بدي سورة كي الله سبحانه وتعالى تفصيلي تفصيلي رد الله سبحانه وتعالى الشرك كده او كتا سودا مسألة سيز ده كول غاري چه بشرك واني مرد سنكير اغير بار عقلي دلائل نده سورة خط تفصيل سره وغوري ويزده كي بدي كي الله سبحانه وتعالى بشرك رد كده عقلي دلائل بيان كده دي چه الله سبحانه وتعالى ده بندگي حق دار ده. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله أراغ حكم دلا فلا تستعجلون تادي بمكوين حكم دلا سري قيامت أو دلت رأوا أتى راغل هذا مازي سيغدا خب ما أنا المزارع ده يعني راروان ده حكم دلا قيامت راروان ده فلا تستعجلوا تادي سري مغواري هذا بارا تياري وكي سبحانه وتعالى عما يشركون فاك دي الله وچت دا غينا چدوی ورسل شركان جولين ينزل الملائكة بالروح من أمره نازلي ملائك فوحي سرد حكم خفلنا على من يشاء من عباده فاغ چاچه وارد بندگان وخفلنا ولي أن آذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون چيرا وركي بدي خبرا چي نشتي أقدار دا بندگي سوا زمانا نويري گي زمانا خلق السماوات والأرض بالحق پیدا کری دي اسمانو نوزمك دا حق دخکار کولو دا بارا وزد دی آیتنا دا راروان چی کم آیتونی ایوسو آیتونی پا دی کم اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیانی چی اللہ سبحانه وتعالی دا اسمانون و زمکی انسانان و ساروی دا طولی پیدا کردی بید انسانان و دا فائدو دا پار دیر شیزون پیدا کردی چی اللہ سبحانه وتعالی بداغی تذکر کردی او دا طول پا دی بانیم دلیل لی چی اللہ سبحانه وتعالی یو یوازی دا بندگی حق دار دی تعالى عما يشركون وچت داغين چدوی ورسر شرک جوڑين خلق الانسان من نطفة پیدا کرے دا انسان دا نطفين فإذا هو خصيم مبين وناسا پا دے جگڑ کون کے اخکار دے اللہ پیدا کرے دے بیدا اللہ پا توحید کی جگڑی کئی سمہ قمق اللہ نتفیہ نے پیدا کرے دے اللہ بیدا جگڑی کی لگے گرزی توحید پا مسئلہ کی خلق اس رو رہنے وَالْأَنْعَامَ خَلَقَا او ساروی پیدا کرے دے اللہ لَكُمْ فِيهَا دِفْءُ وَمَنَافِعَ ستاسو دے بار باغی کی سامان دے گرمی دو دے و فائدی دی وَمِنَّا تَأْكُلُونَ وَبَعْضَ دِينَ تَسُخْرَي وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ او استاسو دا پارا پا دا غسارو کی خائص دے کلیچی ما خام کرا ولی تاسو او کلیچی سبا پا وقت کی سہرات بوزی خائصو ملا چی ولی بودی کی یو عزیدہ کا فائدن رہا چیتے دیزا نگر مسامانوں نے جوڑ کے ہویا غوخت اخری اللہ ادابہ کی میں فائدہ دا وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُس او پورتا کئی بوجن استاسو دیس خارتا چی نئیتا سور سیدن کیا غیتا مگر پا مشقد زانونو سر زار مخستڑے کے او دغا بوجو میں تغسنی شئے اوڑے اِنَّ رَبَّكُمْ لَرَغُوفُ الرَّحِيمِ یقیناً رب ستاسو خام خاشف قد کون کے رحم کون کے دے والخیل والبغال والحمیر او پیدا کری دیا سناو قچر اخرى
لتركبوها ددي دبارة سورليو كي باغي باني وزينة دبارة ددول ويخلق ما لا تعلمون او پیدا کیا غصر چی تاسوی نپی جنی علماء ہوئی چی دی کدن نا قیامت پوری چی با اللہ سب پیدا کیا بکی رہا لو لکہ دا جازون شو دا بکی دن نرالو کن دا گاڑی شو مخ کی خلقو تداشین نو مالو وہ سم دیس اشتی نشتی منگتا نیدی مالو پتن چی روان وقت کبلا سب پیدا کی ناغم پتی کدن داخل اللہ ہوئی چی نورم دیسی نپیدا کم چی تاسوی نپی جنی وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنَّا جَائِرٌ او خاص پا اللہ باندی بیان والدنی غلاری دی او باز دا دیلارونا کگی دی اللہ کار دادے چاہے با حق بیانی درمیانا نرم بیانی قصد السبیل آغلار چاہے نیغ اللہ ترسید دی اگر با دیخبلو بندگانو تو بیانی ہم باز لاری اللہ ہوئی دی شلی چی کگی دی اگر ما تنی دی را گلی چی کم دلی گمراہ خلق لاری وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ مَجْمَعِينَ او کاللہ غختین و خام خاہدائت بکڑے و تاسو طولتا هو الَّذِي آزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءَ اللہ غزات تے چنازی لکڑی دید آسمان نوبا لَكُمْ مُسْتَاسُ دَپَارَ منه شراب داغين سكلي ومنه شجر داغين ون بيداكي فيه تسيمون شباغي كتاسو سروي سارو لرا يوبت لكم به الزرع رازر غني تاسو لرا باغي سر فصلنا والزيتون وخنا والنخيل وكجري والأعناب وانقر وَمِن كُلِّ ثَمَرَاتَ وَدَرْقِ سَمِّيُونَا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ يَقِينًا بَدِيكِ خَامَخَا دَلِلِ اشْتِدَ بَارَدَاغَ قُومْ جِسُوچ كَي وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ او تابع کری دستاسو دا بارش باورز وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَوْرَزَ او نور والنجوم وستوري تابي كريدي مسخرات بأمري تابي كريشي دي دحكم داغا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون يقينا بديك خامخا دليل اشتيد بارداغ قوم تعقل نري وما ذرأ لكم في الأرض او پیدا کری دی آغس چی خوار کری دیستا سود بارا بزمک کی مختلفاً الوانو چی مختلف دی رنگون داغی ان فی ذانک لآیت لقوم یذکرون یقیناً بدی کی خامخا دلیل شتی دا پار داغ قوم چی نسیت اخلی وهو الذی سخر البحر او اللہ غزات تے چی تابی کڑے دے دریاب لیتا کلو منو لحمان طوریان دا دید بارا چی اخری تاسو داغین غوخ تازا و تستخرجو منو حلیان او رو باسی داغین کالے تلبسونا چی اغن دیتا سواغا و ترالفو الكمواخر فی او اینی بتا کشتی او بشلون کی بدغ دریاب کی ولی تبتغو من فضلی او دا دید پارا چی طلب کی تاسو دا فضل دا اللہ نا سب فضل دا اللہ سی چیرے چیری زق پولا ٹوی زن لپا دریاب کی ولعلکم تشکرون او دا دید پارا چی تاسو شکر باسی وعلقا فی الارض رواسی او چولی دی بزمک کی کلک غرونا تمید بکم دا دید پارا چی ون خوزیگی بتاسو وانہارا و نہرونا و سبول نولاری لعلکم تحتدون دا دید پارا چی تاسو ہدایت و مومی وعلامات و پیدا کری دی نخی دم دا اللہ سعطر احسان دے پا مومنی پر ازمکی کہ اللہ دیسی نخی پیدا کری دی چی خلق پا سفر کی
خپل لار پیجنی خپل منزل ته رسیدیش وبالنجم وبستوري سرا هم يهتدون دوی لار مومی د دې مخکینو دلیلونو نتیجه سره وته لکه اوس ګوره الله سبحانه وتعالى دومره دلایل ذکر کړو د خپل قدرت چې زه دا کوم زه دا کوم زه دا کوم نتیجه افمن یخلق کمن لا یخلق آیا بس هغه څوک چې پیدایش کوي په شان د هغه چا کیدای شي چې پیدایش نشي کولی الله وایي ما چې له دومره شینه پیدا کړي چې بعض به کې ذکر کړو نو څنګه تاسو بیا ما سره هغه معبود یو شان کوئ چې هغه درسره څه پیدا کړي وي افلا تذکرون عین نسیتنا اخلی تاسو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها أو كتاس شمار شروك إذا نعمة ندلا ننشير أجير وليغب شمارك إن الله لغفور رحيم يقينا الله بخانك ونكي رحمك ونكي والله يعلم ما تسرون وما تعلنون او الله پویږي باغس چې پټي چې پټوي تاسو او باغس چې ښکار کوي والذین يدعون من دون الله او کسان چې دوی ربل شي ودلنا لا يخلقون شيئا نشي پیدا کولای شي وهم يخلقون وهم يخبل پیدا کړی شوی دی اموات غير احياء مړي ندي ژوندۍ الله دې په قبرونو کې پراته دې رسنه خبرې او ما يشعرون ايان يبعثون او نبوي چې کله به را پورته کړي کیږي دوی دوباره اته خپل ځان په تنه شته ځوان شرط ولړلې مل بچی راک زمونږ د داخله کوم ډیر ناشنا دي زمونږ د بعض علاقې چې سره مړ شي د دنه یو غټ شی جوړ شي خاچی مړ شي چې د خاورو ډیرې دي جوړ شي بیا دغه شي خاچی ژوندې مزدوري وکړي یو ته قرض راکا بل ته لګه مرسته وکړه او چې دغه بیا مړ شي یو بیا د خلکو لاړي چې کله هغه ژوندې اوسې نه وکړي اوس چې هغه د خاورو لاندې پروته اوسو د ته ولاړې چې دا راکه او دغه راکه ناشنا عقل دی د مشرکان الله یغو ته خو دا پته نه شي چې کله به راپاسي قیامت به کله راځي او ته ورته ولاړې او ویدې هر صحیح دي ویدې څه مو وایه ګوره ویدې څه مو وایه دې هر صحیح دي بیا د هغې لپاره طریقې خو دي چې د بابا صاحب دربار ته ځي نو په دې پلاني لار به ورنه وځي ولی وځي کې چې دغه طرف نه بابا صاحب ته نیغ نیغ ګوري که ورته د شان راځي نو بیا به سټ درړی نو کیدای شي چې سټ خوږ شي دا د دوی طریقې شکر د الله سبحانه وتعالی دا وباسي چې الله سبحانه وتعالی تاسو له توحید د نعمت تر کړو د عقل در کړی چې وسړی مړ شو اول اعلان دا وشوي پلانې سره مړشه په خپل وي مړشه اوس به دوی د دې جامع وباسي په پاکي کوم طاقت نشي چې دوی جلسه کوي بیا به اوچت کړي په کټ کې وړي به دغه وخت پورې ګوره بابا سیم سني شي کولې بیا به لحد کې کیږي بیا به خبر ورواچي خو چې خپل پورې سیټ کو بیا د کرامات شروع شي چې کله دې ورکوز کړي قبر ته کنه او بالکل بند کړي بس ځوان ځوې به دغه ټیم کې به شروع کی بیا د کار شروع شي کله وي دا ورکه کله وي دغه ورکه الله نه یره په کار دا بل چې توحید دا مسله ډیر اهم مسله ده په خپل کورونو کې معاشرو کې ملکونو کې کلو کې بینوي ډیر زیات اهم مسله ده د بنیادی مسله ده خصوصا په خپل کور کې کته خپل مور پلار باندې مینه دغه عقیده ولټاوه کته بخپل بچو مینه دغه عقیده ولټاوه کته بخپل خزم مینه دغه عقیده ولټاوه الله وما يشعرون ايان يبعثون دغه دا پته نشي چې کله بدوین پر راپور تکړه کی
إلهكم إله واحد حق دار ده بندقي استاسو يو إله دي فالذين لا يؤمنون بالآخرة بساك سانشي ما ندري بآخرة باني قلوبهم منكرة زلنا ندو إنكار كون كدي ده توحدنا وهم مستكبرون وغيلوا كون كدي لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون خامخا يقينا لا بويغي باغسا چدوية بطايا وباغسا چدوية خاركي إنه لا يحب المستكبرين يقينا لا نخو خيت كبر كونكي وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم او كرچ ويل شريت سنازل كليدي رب استاسو مشركان تبدا ويل شو بهر نه بخلق روان بده غروز کی د مکی دا خبر ډیره مشهور شی یو خو مکاسم مشهور ده چې دلته الله کور ده خو چې کله رسول سم راغه نبوت ته ملو شو د مکه خه مشهور شو زی په زی په لکو کې وباس کیدل کوئی په مکه کې وسړی راوته دي اووی چې زه پیغمبر مودی سره خلق بر روان دې مشرکان نه به تاسو کو چې دې سوی د باندې سنځي دي قالوا يا غوي اساطير الاولين د دروغ قصيدي د بوخانو خلقو دي بوته دای ليحملوا اوزارهم كاملتين يوم القيامه د دې لپاره چې بار کې دوی بوجونه خپل پوره په ورځ د قیامت ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم أو دبوجون داغ كساننا چه گمرا كيدو يغوي لرب غير دلیلنا يوازي لخبر گناونو بوج نده دا كم خلق چل الله لارن من كيد داغ بوج بوم دو يوچت کرده ألا ساء ما يزيرون خبردار بد داغ شه چه بار كيدو يه قد مكر الذين من قبلهم یقینا مکرون کړي دیا کسانو چې مخکې و د دوی نه فأت الله بنيانهم من القواعد نراغي الله أبادي دا غويت د بنيادونو نه فخر عليهم السقف من فوقهم نرا پرېوتو په هغوی باندې چت د بره طرف د هغوی نه وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون او راغی غوی تعذاب دا غزینه چی نبوی دلوی بی پا دی آیت که اللہ سبحانه وتعالی دا مکر کون کو انجام ذکر کرده دی نباز مفسرین ہوئی چی دینا مراد دی نمرود ابن کنعان نمرود خوبی جنی کن وی اغیت مراد دی چی اغب بابل خار عراقی اوچاد بیلڈنگ جوڑ کرده او دا بیوز آسمان تخیه جمع ویز اسمان تخیز مولتو دا اللہ سر جنگ کو اللہ بیو سخت سلی راولی گلی چی راگی سر نمرو دا و نمرو دا منون کیو اطول تبا و برباد شو اگا آبادیانی والا اللہ طول را گزار کر نا دا واقعہ اگر که نمرو سر تعلق ساتی کو حکم دا دی عام دی نو پا دی که دا مکی مشرکینو تا دمکی دا ورس تر روانو کافرانو تا دمکی دا چه خلکو په خام خلکو د حق خلاف چلونه او مکرونه کړی الله دې چې تبا کړی دي چې هغه آبادیانې ولا د جړډې نه ویستې دي نو دغه شان ګوره په تاسو هم بیا عذاب راتلی شي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى يقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم أو بوي
کم زی کی دی برخداران زمان حق کسان چی تاسو با جگڑی با مکولی دا غوی ببارکی چی شو؟ چا دا خلی نقق نیشو استه کچا با سوی جی تاسو با جگڑ کولا دا غو وجلو دم تاسو تیار وی نن آقا کسان کم زی کی دی خکاری نه قال الذين اوتوا العلم وبويا كسان چې ورکړی شه دې ورته علم پیغمبران علما هغه به دا خبر وکي ان الخزي اليوم والسوء على الكافرين يقينا شرمندگی نن ورځ او بدی په کافرانو باندې ده الذين تتوفاهم الملائكه ظالمي انفسهم هغه کسان دي چمڑا کئی دوی لرم ملائک با دیسی حال کے چی ظلم کون کی با نفسنو اخبلو کم ظلم دے شرک دے یعنی با دیسی حال کی مری چی شرک کڑے فالقو السلم نو غزار بکی یا کی با دی غالا خبر ابو منی سبوی ما کننا نعمل من سو منګن نکو اس بدعمل خودل تغاله خود فائدہ نه ورکي فایل قو السلام الله وی د جوړ جاړي خبره برا غوځيري صلح خبره برا غوځيري غاړه وی دي خدای سو فائدہ نه ورکي بلا ولنا ان الله علیم بما كنتم تعملون یقینا الله قد بغاملون جتا سبکول فَدْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا نُدَاخِلِ شَيْدْ دَرْوَازُودَ جَهَنَّمْتَ هَمِيشَ بَيْبَاغِيكِ فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ نُبَدْزِدَ وَسِدُودِ دَلْوِيكَ وُنْكُو وَقِيلَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ او چوویل شي هغه کسانو ته چې تقوای کړی ده سنازل کړی دي رب ستاسو مشرکانو خو بسې پخانی قصې دي مخکینۍ قصې نیکان خلق سوی ګوره قالو ویغوی خیرا نازل کړی دی خیر دی ټول دا وحی ټوله خیر دی للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنا ده پار دا کسانو چې خست عمل کړي دې په دې دنیا کې خست ژوند دې ولدار الاخره خير او خامخا کور د اخرت ډیر غوره دې ولنعم دار المتقين او خامخا خد کور د تقوا دارو جنات عدن چی آغا جنتون دا میش والدی یدخلونا ننوز باغیتا تجری من تحتی الانار بیگ بلاند دا غین ولی لهم فی آما یشاؤون ندوی دا پارا باغی کی آغا سی چی دوی غاری کذالک یجزی اللہ المتقین دغشان بدلو ورکی اللہ تقوى دارتا الذین تتوفاهم الملائکة طیبین داغ کسان دی چی ملکی دوی لرا ملائک بدی سی حال کی چی پاکی سن پاکی شرک نپاکی گناہون نپاکی یقولون سلام علیکم وی بدویتا سلامت یا دی بتا سبانی ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون داخل شی جنتا فسبب داغ عملونو چی تاسو با کول اللہ سبحانه وتعالی بیا دا مشرکانو تربتا خبر راتاوی چی دوی دا ایمان نرولی نو آخر دوی دا سب انتظار دی هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة انتظار نكي دوي مگر ددي خبري چراشي دوي تا ملائك يعني دوي كسو بدي انتظار دي چكلا بدا ملائك راجو زمان نبس ساگاني اخلي چكلا ساگاني اخلي نبس بياو منك ايمان روڑو او ياتي امر ربك
یا راشی حکم در ابستا عذاب راشی بوری دقی انتظار کلی که كذلك فعل الذين من قبلهم دغشان كار كره وغكسانو جمخي وددوينا وما ظلمهم الله أو ظلمنا ديكره بدويباني الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مگر دوی بخبل و زانون و باندی ظلم کون فاصابهم سیئات ما عملو نورسید دوی تا بدی سزاگانی داغ عملونو چی دوی کلیو و حاق بی مورا گیر بکی دوی ما کانو بی استازئون اغس چی دوی با باغی پور توغی کولی وقال الذين اشركوا او يا كسان شرك كريدي لو شاء الله كشرت غختي الله ما عبدنا من دونه من شيء بندقي بن كري منغ سوى دلا ندهيتشا نحن ولا اباؤنا منغا ونبلارانو زمنغا ولا حرمنا من دونه من شيء او نبغي حرام كره منغا بغير دي اجازت دالا نسى شيء دالا مشركان دليل لي چنن سبا التقدير نجي كم منكر خلق دي اغوم دا دليل پیش كي كلاسة جي كي بس الله لي كل دي نبيا منتسل خبره كو دي سو آيات منك ستير شيء وكم جي كي چاته یاد دی غیت سورۃ الانعام کی سورۃ الانعام ته مې سپاره کې تیر شه او موږ قلت الله سبحانه وتعالى دوی دا خبره پیش کړې وا او بیان کړې وا بل الله دغه جواب کړو چې څنګه زما ستا سره شرک وخت او زه به تاسو باندې ردونه کوم څنګه به زما ستا سره عمل وخت او زه ولې به تاسو عذابونه راولم څنګه زما ستاسو د شرک خوښ ته چې تاسو وایئ چې الله دا خوښ ته نو ولې زه پیغمبران د دې لپاره درلیږم چې تاسو دینه منه کی بلکې الله حق واضح کړی چې دا توحید دی دا شرک دی به د انسان له اختیار امور کړی كذلك فعل الذين من قبلهم دغشان کار کړی وه کسانو چې مخکې د دوی نه وو فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ننشتي برسولان باني مگر رسو الخكار دي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أو يقينا اللي قال دي من قبار أمتك رسول أن يعبد الله فدي خبران چه بندگی خاص کئی دا اللہ واجتنیب الطاغوت او زان ساتی دا بندگی دا غیر لانا دا اهم مسئلہ دا اللہ دی سنیدی ولی چه ما پیغمبران لگلی دی دا پارا چه خلکتو چه جهاد کوئی خلکتو چه منزون کوئی خلکتو چه خواه اخلاق ساتی نا بنیادی مسئلہ انی عبداللہ بندگی بدا اللہ کوئی دا غیر اللہ دا بندگی نبا انکار کئی دا مسئلہ منگ سر پس سور بقرہ کی تیرے شئی ہو چی پا لا الہ الا اللہ کی دو خبری دی نفی و اثبات لا الہ پا دی کسی شئی دی نفی یعنی نشتی دا زمکی پا دی مخبانی او پا دی مخلوقاتو کی دیسی سوک نشتی چی آغدی دا عبادت حق داری دا آغدی بندگی ہوشی نفی شو یعنی انکار بکی دی طولونا الا اللہ بیا با اثبات ثابتے و بیا دا حق دا چا دا پارا دا اللہ دا پارا نو چې سره دا وي چې زه بندگی د الله کوم خود دین انکار نه کوي یعنی د مشرکان چې کوم شرک کوي د سینو چې دوی غلط کار کوي خود عمر چې بندگی د الله کوي د صحیح موحد دی نه صحیح چې د توحید یو یې سم نه لري چې الله بندگی کوي خو هغه دوی مې سه چې هغه نفی ده د عبادتونه او د عبادت حق د نور نبی نه فی کول د بده کې نشته دا اهم مسله ده فمنهم من هدى الله نو بعض د دوی نه غسوک دی چې هدایت کو هغه تعالی ومنهم من حقت عليه الضلاله
او باز د دوینه غسوب دی چې ثابت شو باغ باندې گمراهی فسیرو فی الارض نو وگرزی بزمک کی فانظرو کیف کان عاقبت المکذبین نو گوری چی سنگ شو انجام د دروغ جن گنون کو اینا تحرص علا هداهم کتی رسکی پا هدایت د دوی بانی فا ان اللہ لا یهدی من یضل یقیناً اللہ هدایت نکی اغچات چی گمرائی کی وما لهم من ناصرین او نشتی دوی لرسوک مددگاران بل مرس باغو کی داو دا مکی با مشرکینو کی چی دا آخرت نویسا کو انکار کو با دویم پر رپاسی دو ای نشتی وَاقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ ایمَانِهِمْ او قسمون کی دوی پا اللہ بانی مضبوط قسمون اخبل لا يبعث الله من يموت چی نبرا پورتا کی اللہ غسوک چی اغسوک چی مری بلا ولنا وعدا علیه حقا دوادد پا اللہ بانی یقینی ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر دیر دخلکن نبویی لیبین لهم الذی اختلفون فی ندید پار چی بیان کی دوی تاغس چی اختلاف کی دوی باقی کی دب دا قیامت پر اس پتہ لگی چی کل اللہ دا مڑی رپاسے وليعلم الذين كفروا او دديد پارا چی معلوم شی کافرانو تا انهم كانوا كاذبين چی بشکا ہوئی دروغ جنو اللہ وی پدویم پر رپاس ہول منگتا سگران دی زمان طاقت خوئی دا دے انما قولنا لشيء اذا اردنا یقینا وینا زمنگ دیو شی ببارکی کل چیرا دوکو منگ داغی ان نقول لا داد چیوائی وغتا کن شا فیکون وغوشی مڑی رپا سول دیسی اللہ تا سگران دی و دیدی بان اللہ سعو تعالی داغ خلکو دنیاوی او اخروی اجر بیانی کمو چی ہجرتو نکڑی یو سڑے ہوئی چی مسئلہ دے توحید روانا ہے ایک دم مسئلہ دے سے شروع شوا ہجرت سب بے رب تا خبر ہے بے رب تا ندا ہجرت تا توحید سر دے چی کلے تا توحید بیانی او دا دلائل تو بیانی نو مشرکان وسط اکرام ہوگی جرازی زمان سر اوسیگا رازی تا خسڑے چی سنگ تا دا خبری شروع کی ناغوی بتا توی دا کیلی ندیو بس نن سبام دیسی رے پری دا پوخانی مشرکان تا با او باس ذکر اللہ دا مهاجرینو با شروع کو او دا اگر مسلمانان دی جن خپل ایمان دا حفاظت تا پارا دا رسوزم پا حکم سر اول پر حبشیت تلی اللہ سبحانه وتعالی وی والذین هاجروا فی اللہ او کسان چی هجرت کرده دا اللہ دا پارا من بعد ما ظلمو ورسو دا دینا چی ظلم شو باوی لنبوی انهم فی الدنیا حسنا خام خازی بورکو اغویتا با دنیا کی خیستا ولا اجر الاخرت اکبر او اجر دا آخرت خوب یا خام خادر لوی دے لو کانو یعلمون کچری دوی بویی الذين صبروا على ربهم يتوكلون دا کسان دی چی صبر کرده دی او بخبل ربانی زن سپاری دا مکی مشرکانو بدا تعجب دیر کو چی اللہ سنگ یو انسان چی نینو پیغمبر رو لیگو وما ارسلنا من قبلك الا رجالا او ندیلی گلی منگا مخکستانا مگر سڑی اغم انسانانو ساول پی خدا نده شیئی چی پیغمبر زمان دا پیغمبر انسان راگه مخک و ملائک راتلو نا اللہ مخک چی منگ سمر لی گلی طول سڑیو نوحی الیم منگ بوحیک ولا غیتا فاسألو اہل الذکر نتپوسو کید علم والونا ان کنتم لا تعلمون کچرت تاسو نپوی گئی علم والا سوک تی
يهود نصارى الدين تبوسكم بالبينات والزبر فاخكارا دليلنا وكتابنا وأنزلنا إليك الذكر أو نازل كريد منغتات دا قرآن لتبين للناس ما نزل إليهم دا دي دا بارة چي تبين كي خلق تاغ حكمنا چي نازل شويد دويتا ولعلهم يتفكرون ودا دي دا بارة چي دويسو چكي أفأمن الذين مكروا السيئات أي نبامن كي دياغ كسان چي مكرون كي دبدو كارنو أن يخصف الله بهم الأرض چي خخبك يلا دوي بزمك كي أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون يا براشي دوي تعذاب ددي سيزين چي دوي ببن بويي أو يأخذهم في تقلبهم يا بوري سيدوي لرا باولي دور اولي دود دويكي اولي دور اولي دسا مطلب دي بسفر كي يا دشبي بطلعي كي ديتم كي بالله ملك عذاب براولي فما هم بمعجزين نندي دوي جاجزك يلا لرا أو يأخذهم على تخوف يا بوني سيدوي لرا بيري سرا فإن ربكم لرؤوف رحيم يقينا رب ستا شفقت كونك رحم كونك دي